السلام علیکم. گرین هاوس ایفیکټ څه ته وایي؟ نو اول په گرین هاوس باندې ځان پوه کا چې گرین هاوس څه ته وایي. نو د پلاستیک نه جوړ کور یا د شیشې نه د ګلاس نه جوړ کور دې ته گرین هاوس وایي. په پښتو کې ساده پښتو کې ورته مونږه پکل وایو. پکل خو به لیدلی که نه چې کوم کې مونږه د تماکو هغه بوزغلي کرو. نو دغه پکل یا په دې غټو غټو نرسرو کې چې کوم د شیشې نه دا جوړ کور پای کې هغه واړه واړه پلانټس ایښي، واړه واړه بوټي پکې ایښي، نو دغه د شیشې کور یا د دې پلاستیک کور ته دې ته گرین هاوس وایي. گرین هاوس په دې گرین هاوس کې یو ایفیکټ کیږي، یو اثر کیږي، ته ویلی شي گرین هاوس ایفیکټ. لګوره دې ډایګرام ته ګوره چې کله پکل باندې یا د شیشې د کور باندې د نور د رڼا پریوزي، چې د نور رڼا پې پریوزي او د دې شیشې نه یا د دې پلاستیک نه د نور هغه رڼا پاس شي او هغه پکل کې یا هغه د شیشې د کور کې هغه د پلانټ سره یا د ځمکې سره وتنبیږي، ځمکې سره وجنګي. صحیح ده؟ نو د دې شواګانو د دې د نور رڼا د دې هغه انرژي توانایي کمه شي. چې توانایي کمه شي نو چې دا واپس راوتنبیږي د دې بوټو نه یا د دې ځمکې نه، نو بر خو پې د پلاستیک یا د شیشه لګېدلې ده، نو د دې نه هغه شواګانې پاس کیدی نشي ځکه توانایي یې کمه شوې ده، توانایي یې کمه شوې ده. نو هغه د پلاستیک سره یا د شیشې سره داسې وتنبیږي او واپس په دې دننه پکل کې د شیشې کور کې پاتې شي. نو په دې وجه باندې په دې پکل کې په دې شیشې کور کې د نور شواګانې د نور هغه رڼا یا د نور هغه حرارت هغه را بند شي. نو دی ایفیکټ ته دی اثر ته ویلی شي گرین هاوس ایفیکټ. دا یو مصنوعي آرټیفیشل گرین هاوس ایفیکټ دی. د دې فایده دا ده چې دی کې کم هغه پلانټس دي، کم بوزغلي، هغې ته یو ګرم انوایرمنټ، یو ګرم ماحول، یو ګرم ټمپریچر ورته میلاو شي او په سرځای کې دا د یخ نه بچ کړي دا پلانټس. ټیک ده؟ اوس دغه پراسس دا طریقه دا د دنیا په سطح باندې کیږي چې هغه کم نیچرل گرین هاوس ایفیکټ دی، قدرتی گرین هاوس ایفیکټ دی. راګور ته دې ډایګرام ته وګوره. دا ارت دی، ځمکه ده، د دې ځمکې نه دا ګیر چاپیره دا سپینه دایره چې کوم ده دا د دې ارت اټماسفیر دی، دا د دې ځمکې نه ګیر چاپیره هغه هوا ده، ایر دی، د هوا یو کمبل ده. اوس چې کله په دې باندې د نور دا رڼا پریوزي، نو چې نور رڼا په دې ځمکه باندې پال شي پریوزي، نو څه د نور رڼا څه د نور هغه شواګانې هغه دا ځمکه جذب کي او څه شواګانې هغه د دې نه واپس وتنبیږي او د دې اټماسفیر کې څه پاتې څه د دې نه پاس شي، خلا ته لړی شي، سپیس ته لړی شي هغه شواګانې. نو په دې وجه باندې د ځمکې دا ټمپریچر دا لږ سیوای ګرمي او په دې وجه باندې الله پاک دا دنیا داسې پیدا کړی چې په دې کې هر قسمه جاندار اوسیدي شي. په دې کې داسې ټمپریچر د دې گرین هاوس ایفیکټ په ذریعه، قدرتی گرین هاوس ایفیکټ په ذریعه پیدا کړی دی چې دغه درجه حرارت کې مختلف قسمه جاندار ژوند تیرولی شي. ټیک ده؟ نو ګوره څه شواګانې څه حرارت هغه د دې اټماسفیر د وجې هغه په دې کې راګیر شو. نو دې ته نیچرل قدرتی گرین هاوس ایفیکټ وای. او دا په دې هوا کې گرین هاوس ګیسز دي لکه کاربن ډای اکساید، واټر ویپرز وغیره. نو د هغې د وجې حرارت په دې ځمکه باندې د ځمکې په دې مخ باندې په دې اټماسفیر کې ټریپ شي، رابند شي. یعنې دلته د اټماسفیر د هوا د چا کار وکړو؟ د هغه پلاستیک کار یې کړو، د پکل د پلاستیک یا د نرسرۍ کې چې کوم د شیشې د ګلاس هغه کور د ګلاس کار یې وکړو، د شیشې کار یې وکړو، ځکه دې حرارت رابند کو. نو دی ایفیکټ ته دی اثر ته ویلی شي گرین هاوس ایفیکټ او دا یو نیچرل یو قدرتی گرین هاوس ایفیکټ دی. صحیح ده؟ خو چې کله آلودګي پیدا شي، هوا ګنده شي، نو په دې کې د گرین هاوس ګیسز مقدار سیوا شي او په دې ځمکه باندې د ځمکې د پاسه زیات حرارت رابند شي، ټریپ شي. نو دا گرین هاوس ایفیکټ بیا سیوا کیږي او انګلیش کې یو جمله ده excess of everything is bad. هر چیز چې د حد نه سیوا شي نو بیا انسان ته نقصان رسي. ټیک ده؟ چې کوم دا نیچرل قدرتی او نارمل گرین هاوس ایفیکټ دی دا د جاندارو دپاره پایدمند دی،
خو چې کله آلودګي پیدا شوه هوا ګنده شوله او ګرین هاوس ګیسز د آلودګۍ د وجې ګرین هاوس ګیسز په دې اټماسفیر کې په دې هوا کې سیوا شول نو د هغې د وجې زیات ګرین هاوس افیکټ کیږي زیات حرارت رابندېږي هغه بیا زموږ دپاره نقصان ده دی هغه کم ګرین هاوس ګیسز دي چې په دې اټماسفیر کې سیوا شي لکه کاربن ډای اکساید یو نارمل دی یو د چې کله کمبسشن پروسس کیږي د کارخانو نه مختلفو طریقو باندې د کاربن ډای اکساید دا مقدار په دې هوا کې سیوا کیږي ټیک ده میتین ګیس CH4 دا په دې هوا کې سیوا شي د آلودګۍ د وجې نایټرس اکساید NO2 دا په دې هوا کې سیوا شي ٹھیک ده نو د دې گرین هاوس ګیسز د وجې هغه گرین هاوس افیکټ زیات کیږي زیات حرارت د دې ځمکې کې رابندېږي یعنی د اټماسفیر د هوا زیات حرارت رابندي د نور هغه شواګانې رابندي نو په دې وجه د دې ځمکې ایوریج ټمپریچر هغه سیوا شي او چې کله د ځمکې ایوریج ټمپریچر سیوا شي نو هغې ته بیا څه ویلی شي هغې ته ویلی شي ګلوبل وارمنګ دا ګلوبل وارمنګ زموږ دپاره ډېر زیات نقصان ده دی نو ګلوبل وارمنګ به موږ داسې تعریف لیکو چې when the earth average temperature is increased is called global warming چې کله د ځمکې ایوریج ټمپریچر سیوا شي نو دې ته بیا ګلوبل وارمنګ وایي د دې ګلوبل وارمنګ نقصانات څه دي په دې کې لومبنی نقصان د دې کلایمیټ چینج په آب و هوا کې تبدیلی راشي چې آب و هوا کې تبدیلی راشي نو هغه ویدر د موسم هغه پیټرنز هغه ترتیب بدل شي ګرمي ډیر زیات شدت اختیار کی ګرمي ډیره زیاتې سړزیم ډیر زیات شدت اختیار کی بارانونه نه کیږي او که کیږي نو بې به کیږي او چې کیږي نو ډیر زیات کیږي صحیح ده نو دې ته کلایمیټ چینج وایي آب و هوا کې تبدیلی ورته وایي اوس چې د ځمکې ایوریج ټمپریچر سیوا شي نو د دې په نتیجه کې دا دویم پوینټ کیږي یعنې څه کیږي میلټینګ اپ آیس د ځمکې په نارت پول او په ساوت پول باندې بلا شي واورې پرتې دي په غرونو باندې بلا واورې پرتې دي هغه واورې ویلی شي نو هغه واورې چې ویلی شي نو د سمندر سطح بره راشي هغه اوبه بیا په سمندر کې ځایږي نه نو د هغې د وجې په سمندر منځ کې چې کوم آیلینډز دي جزیری دی آیلینډ جزیری ته وایي دغه جزیره دې ته وایي چې د هغې نه ګیر چاپیره اوبه سمندر منځ کې داسې ځمکه وي داسې ځنګل ټایپ غونته وي ځنګل غونته وي چې د هغې نه ګیر چاپیره اوبه نو دا ته بیا جزیره وایي نو دغه جزیرې هغه اوبو سره دغه جزیرې پکې ډوبې شي د سمندر په اوبو کې د دې نه علاوه چې کوم سمندر سره ساحلي علاقې د سمندر په غاړه کوم علاقې هغې باندې سیلاب ورشي د اوبو دا سیوایي اوبو د سمندر دا سیوایي اوبه په هغې باندې ورشي او هغه علاقې ځان سره اوسي هغه کورونه ځان سره اوسي نو ډېر زیات نقصان کوي ده دریم نمبر پوینټ دی مور رین اینڈ فلډز ډېر زیات بارانونه به کیږي سیلابونه به راځي چې څنګه مې درته ذکر وکړو او څلورم پوینټ آیلینډز اینڈ کوسټل ایریاز مې ډسپیر یعنی چې کوم آیلینډز دي جزیرې دي او کوسټل ایریاز ساحلي علاقې د سمندر په غاړه چې کوم علاقې دي هغه ډسپیر شي هغه ختم شي یعنی هغه اوبه یې ځان سره وړي چې څنګه مې درته مخکې ذکر وکړو نو دا د ګلوبل وارمنګ نقصانات دي نو ګوره چې ګرین هاوس افیکټ د حد نه سیوا شو نو دا دومره نقصانات انسانانو ته یا نور جاندانو ته رسوي نو دا زموږ نننی ټاپک د ګرین هاوس افیکټ او د ګلوبل وارمنګ په باره کې نو امید لرم چې انشاءالله په ټاپک باندې به 100% پوه شوي ډېر زر به ملاقات کیږي په یو نوي لیکچر سره خوشحاله او آباد اوسئ د لوی الله په امان